نن په دې خبری مجله کې راتلونکي اونۍ په مسکو کې د افغان سولې په اړه کانفرنس جوړیږي. د سیمې د یو شمیر هیوادونو ترڅنګ طالبانو او افغان حکومت هم بلنلیک رسیدلی. ملي مصالحې د عالي شورا رئیس د حکومت رهبری ترڅنګ د سیمې یو شمیر هیوادونو هم دعوت شي او طالبان هم. د افغانستان د اقتصاد وزارت وایي له 50,000 ډیرو میرمنو په بیلابیلو برخو کې پانګونه کړې، خو دوی د خپل راتلونکي په اړه ډاډه نه بریږي. حس وجود داره که خود من شخصا هم د میرمنو په منځ کې ځینې اندیښنه هم شته چې دا اندیښنه زغپل هم لرم. د افغانستان په شمال کې د وترنرو میرمنو د ټولنې په جوړیدو سره د سیمې د څاروي ساتونکو ستونزې تر یو حده حل شوي. د وترنرانو میرمنو د انجمن په پرانیستي سره اوس ډیری خلک له دغو ډاکترانو سره بلد شوي. د او ډیر نور څه په خبرونه کې لما شیراغا کریمی سره. درنو اوریدونکو السلام علیکم. نن سی شنبه د 2023 کال د مارچ 9 نیټه ده. زموږ د روانې خبرونې لومړی نیم ساعت د بی بی سی د خپلو څپو ترڅنګ د رادیو افغانستان په اف ام او منځنیو څپو هم اوریدلی سي. په سر کې هم د مسکو د راتلونکي اونۍ د کانفرنس په اړه مطلب ټاکل شوی چې روسیا د افغانستان د سولې په تړاو تر راتلونکو 9 ورځو په مسکو کې یو غونډه جوړ کړي. په دې غونډه کې به د افغان دولت، طالبانو، افغان سیاستوالو او د سیمې هیوادونو استازي ورغوښتل شوي. افغان دولت ویلي په کور دننه له سیاستوالو سره د سلام مشورې وروسته به هوډ وکړي چې په دې غونډه کې ګډون وکړي که نه. طالبانو هم ویلي دي د دې غوښتنې په ارزولو بوخت دي. نورحال دی زلمی اشنا په ریپورت کې دا غونډه بعد مارچ په 13مه یعنی 9 ورځې وروسته بعد ترویکا میکانیزم استازو یعنی د پاکستان په ګډون د روسیې، چین او امریکا ترمنځ جوړ شي. بی بی سی ته سرچینو ویلي د دې غونډې اصلي موخه دا ده چې په دوحه کې د افغانستان سولې خبرو اترو بهیر چټک پیاوړی او پر یوې هوکړې توافق وشي چې جګړه پای ومومي. یوې سرچینې ویلي داسې ښکاري دا غونډه د امریکا په غوښتنې بلل شوې چې د ترکیه ناستې ته به لار هواره کړي. د دې غونډې په اړه ولسمشر اشرف غنی ته د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په پروګرام کې هم اشاره شوې وه. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت منلې په دې غونډه کې د ګډون بلنلیک ترلاسه کړی. د دغه وزارت لوی سلاکار باری سلام بی بی سی ته وویل په حکومت کې دننه به له افغان سیاستوالو سره له سلام مشورو وروسته خپل دریز روښانه کړي. په دې وړاندیز شوی ناسته کې د ګډون لپاره د افغانستان اسلامي جمهوري دولت ته لیږل شوی د روسیې فدراتي بلنلیک مترلاسه کړی او په دې پوهیږو چې ځینې مشران او سیاسي بنسټونه هم وربلل شوي. په حکومت کې دننه به ډیر ژر له سیاستوالو سره سلا مشورې وشي. د دې مشورو په رڼا کې به خپل دریځ روښانه کړو. د مسکو سولې غونډه کې ګډون لپاره د افغانستان د حکومت استازو ترڅنګ د ملي مصالحې شورا مشر عبدالله عبدالله، د ځینو سیاسي جریانونو مشران، طالب استازي او د قطر دولت هم ورغوښتل شوی. د ملي مصالحې عالي شورا ویاند فریدون خوزون وایي په دې غونډه کې به ګډون لپاره سلام مشورې کوي. روسیا غواړي چې د افغانستان د سولې په اړه د 13 د مارچ د سولې کانفرنس دایر کړي. دې کانفرنس ته د ملي مصالحې د عالي شورا رئیس، د حکومت رهبری او یو شمیر سیاسي مشران دعوت شوي دي. ترڅنګ ممکن د سیمې یو شمیر هیوادونه هم دعوت شي او طالبان هم. د ملي مصالحې عالي شورا تر اوسه مشوره کوي چې په دې کانفرنس کې ګډون وکړي کنه. هر کله چې تصمیم ونیسي هغه به اعلان کړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف د دې ناستې په پرانیسته کې ګډون کوي. په دوحه کې د طالبانو سیاسي دفتر ویاند محمد نعیم بی بی سی ته وویل دوی هم ورغوښتل شوي او د دې موضوع په ارزونه بوخت دي. د ولسی جرګې مشر میر رحمان رحماني، پخوانی ولسمشر حامد کرزای او پخوانی جهادي مشر عبدالرب رسول سیاف هم د هغو کسانو په ډله کې دي چې مسکو غونډې ته وربلل شوي. لا هم جوته نه ده چې د چین، امریکا او پاکستان هیوادونو په استازولۍ به کوم چارواکي ګډون وکړي، خو هغه څه چې روښانه ده د دغه کانفرنس د جوړېدو حساس وخت دی. یادونه کو چې نن مو ستاسو هک پروګرام هم په همدې مسله ده چې له اوس نه به نږدې 15 دقیقې وروسته د هوا څپو ته ځي. د افغانستان د اقتصاد وزارت وایي چې په دغه هیواد کې تر اوسه 450,000 میرمنو په بیلابیلو برخو کې پانګونه کړې ده.
د دغه وزارت چارواکو ویلي دي چې د میرمنو د اقتصادي فعالیتونو د پراخولو لپاره لا هڅې روانې دي. په ورته وخت کې د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د کاروباري او سوداګریزو میرمنو د کاري اسانتیاو لپاره په وروستیو میاشتو کې ډېرې هڅې کړې دي چې اقتصادي فعالیتونه یې ورسره زیات شي. نورحال لکابل د ندیم اشرف په ریپورت کې خانوما یک ترسی دارم، خودم شخصا نمیتونم 100% اعتماد کنم و سرمایه گذاری کنم. رومینا عثمانی په افغانستان کې د سلګونه پنګوالو میرمنو لډلې وده چې په دغه هیواد کې د پنګونې راتلونکو په تړاو اندېښنه لري. بحثاً نگرانی های هم بین خانم ها هست وجود داره که خودم شخصا هم این نگرانی دارم. د میرمنو په منځ کې ځینې اندېښنې هم شته چې دا اندېښنه زه خپله هم لرم چې په راتلونکي کې هم که حکومت بدلون کوي یا که طالبان په حکومت کې ونډه ولري، آیا میرمنو ته هم ونډه ورکول کیږي که نه، چې میرمنې بیا هم اقتصادي او له کوره بیرون فعالیتونه ولري. صدیقه مشتاق په افغانستان کې یوه بله سوداګره میرمنه ده. هغه له یولسو کلونو را په دې خوا په روغتیایي او ښوونیزو برخو کې پانګونه کوي. وایي د یوې پانګوالې میرمنې په توګه په وار وار له ننګونو سره مخ شوې ده. چالش های خانم ها خیلی بیشتر بوده و هست. نمونه تن ما براتون بگویم که د خزو پر وړاندې ګواښونه ډیر زیات وو او دی. د بیلګې په توګه که زه درته ووایم چې زه بدبختانه په هغو معاملاتو کې لکه قراردادونه یا د کور کرایه کول یا نورې تخنیکي او کاري هوکړې چې وي، کله چې لومړی له یو سړي سره مخ کېږم نو معامله نه کوي او نه غواړي چې په میز راسره کښېني، ځکه دا ورته د منلو وړ نه ده چې یوه میرمن هم کاروبار او هوکړې کولی شي. د افغانستان د اقتصاد وزارت تازه ویلي دي چې په دغه هیواد کې 45,000 میرمنو په کوچنیو او لویو کاروبارونو پانګونه کړې ده. دغه وزارت زیاته کړې چې په ټولنیزو او امنیتي ستونزو سربیره پانګونې ته نه لاسرسی او کورنیو تولیداتو ته د مناسب بازار نشتوالی د میرمنو د کاروبار پر وړاندې لوی ستونزې دي. د اقتصاد وزارت د رسنیو برخې یو مسؤل یونس تنویر بی بی سي ته وویل په افغانستان کې کابو 45,000 میرمنې د وړو تشبثاتو له ډلې څخه دي چې بغیر د جواز لا اخیستو فعالیت کوي. 2,141 میرمنې تر دم ګړی یې جواز اخیستی دی چې دا په ټول افغانستان کې د وړو متشبثینو شمیر دی. د دغو میرمنو د فعالیتونو ساحې د لباسونو خرڅول او جوړول، د غذایی توکو پروسس، د زراعتي توکو ترتیب او خرڅول او داسې نور خدمات دي. ټول واړه متشبثین د کورونا وبا څخه اغیزمن شوي دي چې په دې کې هم میرمنې او هم سړي شامل دي. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت بیا خبر ورکړی چې د میرمنو د سوداګریزو فعالیتونو د پراختیا لپاره هڅه کوي چې په دولتي ادارو کې د میرمنو له کورنیو تولیداتو ګټه واخیستل شي. د دغه وزارت ویاند فواد احمد بی بی سي ته وویل میرمنو ته یې د سوداګریزو اسانتیاو لپاره د جواز اخیستو بهیر ساده کړی دی. وزارت صنعت و تجارت برای ایجاد سهولت جهت سرمایه گذاری بانوان در افغانستان. صنعت او سوداګری وزارت په افغانستان کې میرمنو ته د پانګونې د اسانتیاو رامنځته کولو لپاره له میرمنو له څو میاشتو را په دې خوا په صنعتي پارکونو کې هغوی ته ځانګړې ځمکې په پام کې نیسي، په کورنیو او نړیوالو نندارتونونو کې پراخه ونډه ورکوي او د جواز او بازار موندنې په برخه کې هم ورسره مرسته کوي. د غراز په دولتي ادارو کې د میرمنو له تولیدي محصولاتو د ګټې اخیستنې هڅه هم کوي چې د میرمنو سوداګریز فعالیتونه ورسره زیات شي. هاخوا د افغانستان د مالی وزارت ویلي دي چې د میرمنو د اقتصادي پیاوړتیا لپاره یې د 14 مالی کال په بودیجه کې ځانګړې تګلارې په پام کې نیولې دي. د دغه وزارت چارواکو ویلي چې له اختیاري او بهرنۍ بودیجې شاوخوا 13 میلیونه ډالر د ښځو د اقتصادي پیاوړتیا لپاره ځانګړې کړي دي. تاسو دی بی بی سی رادیو ته غوږیست. د افغانستان په شمال مزار شریف کې یو شمیر ځوان نجونې چې د بلخ پوهنتون له وترنري پوهنځي څخه فارغې شوي په لومړي ځلې د وترنرو میرمنو انجمن جوړ کړی. دغه نجونې وایي په یاد پوهنځي کې ورته زده کړې اسانه نه وي او ځینو خلکو په ناسمو نومونو هم یادولې، خو دوی خپلو هڅو ته دوام ورکړ تر څو وکولی سي خپلې ټولنې او کورنۍ ته وښيي چې میرمنې هم کولی سي وترنرانې جوړې سي. د دغه انجمن مسؤوله فاطمه حسینی وایي له تیرو څلورو میاشتو راهیسې چې دغه انجمن پرانستل شوی، دوی په دې توانېدلي چې د بلخ سلګونه هغو میرمنو ته چې په کورونو کې څاروي ساتي عامه پوهاوی ورکړي او هر ورځ د بلخ له بیلابیلو سیمو څخه ورسره ګڼ شمیر میرمنې د خپلو څارویو د ناروغیو په تړاو اړیکه نیسي. نجیب الله پاسون پرې رپورټ لري.
دوه ځوان ویترنران انجونې د مزار شریف ختیځ لوري علي چوپان سیمه هغه کورنۍ تراغلی چې په خپل کور کې څاروي ساتي. لیلا په دغه کور کې درې غواګانې لري. وای د ټول کور خرڅ د همدې غواګانو لبنیاتو په پلورلو سره پیدا کوي، خو له تیر یوې اونۍ راهیسې یوه غوا ناروغه شوې او شیدې نه ورکوي. ای خودش یکی از نشانه های التهاب پستان است. لیلا وای خاوند کارگر دی، ډیری وخت په کور کې نه وي او ورته سنځمنه ده چې د خپل خاوند په نشتون کې یو نارینه ډاکټر ته د خپلو ناروغو څارویو په اړه معلومات ورکړي. اکثرا خو مردو نیستن سر وظیفه یا یک کار روزګار غریبي. ډیری وخت نارینه په کورونه کې نه وي، خپل روزګار پسې وسی. موږ له دغو خزینه وترنرانو سره ډیری راحت یو، د څارویو ټولې ناروغۍ ورته په اسانه ویلی شو. په مزار شریف کې په وروستیو کلونو کې د لیلا په څیر ګڼ شمېر میرمنو د خپل کورنۍ اقتصاد د پیاوړتیا په موخه څارویو ساتلو ته مخه کړې. یکی از دلایلی کې ګاو التهاب پستان پیدا میکنه ای هسته کې په تیرو کلونو کې په مزار شریف ښار کې د خزینه ویترنرانو موندل ستونزمن کار و، خو د ویترنرانو میرمنو د انجمن په پرانستې سره اوس ډیری خلک له دغو ډاکترانو سره بلد شوي. د دغه انجمن مسؤله فاطمه حسینی وای په ډیرو ستونزمنو شرایطو کې په دغه څانګه کې زده کړې بشپړې کړي. موره من هیڅ یک ډاکټر تقریبا نمیدیدن، او قسمه کې یک ډاکټر په پل کې بر ډیرو کسانو موږ ته د وی ډاکټر په سترګه نه کتل، خو کله چې موږ سیمو ته د درملنې او مشورو د پاره تللو او له ډیرو میرمنو سره به مو سره کار شو، دوی به له موږ سره ښه چلند کاوه او په راحته به د خپلو څارویو ناروغیو په اړه راته معلومات راکول. د دې ترڅنګ چې دغه انجمن د څارویو د روغتیا او د بلخ په څلورو ولسوالیو کې ګڼو هغه کورنیو ته چې څاروي ساتي مشورې ورکوي، سربیره پر دې د دغه پوهنځي زده کوونکو ته هم روزنه ورکوي تر څو له فارغېدو سره سم خپل کارونه پیل کړي. زما نوم ډاکټر رنګینه فقیری ده. موږ د بلخ وترنرانو میرمنو د انجمن مدیاسله یم. دغه انجمن څلوره میاشته کېږي تاسیس شوي. موږ له هغو کورنیو او میرمنو سره مرسته کوو چې دوی په کورنۍ کې څاروي ساتي او وخت ناوخته ورته ناروغي پیدا کېږي، موږ یې درملنه کوو. د بلخ د کرنې او مالدارۍ ریاست وای په دغه ولایت کې د خزینه ویترنرانو انجمن په فعالیت سره ډیری میرمنو د څارویو ساتلو ته مخه کړې، ځکه دغه میرمنې په اسانه سره کولای شي چې د ویترنرانو میرمنو په مرسته د خپلو غواګانو ساتلو او روغتیا په تړاو مشورې واخلي، او همداراز دغه میرمنې په ښه توګه کولای شي چې له دې لارې خپل کورنۍ اقتصاد پر مخ یوسي. د نجیب الله پاسون رپورټ ته غوږوي. د افغانستان د کرنې وزارت ویلي چې په راتلونکي لمریز کال کې ښایي د نورو کلونو پرتله له بهره د ډیرو غنمو راوړلو ته اړتیا پیدا سي. دا خبره پر داسې مهال کړې چې سږ کال ژمی په دغه هیواد کې بارانونه کم شوي او داسې اندېښنې سته چې د پسرلي په موسم کې به د للمي ځمکو لپاره بسنه ونه کړي. په افغانستان کې د نورو فصلونو ترڅنګ للمي غنم هم کرل کیږي. په اړه یې له کابله د ندیم اشرف رپورټ ته پام وکړي. په افغانستان کې نږدې د هر بزګر لومړنی شکایت دا دی چې سږ ژمی بارانونه کم دي چې غنم یې څاڅکي ته اړتیا لري. د ژمي په موسم کې د بارانونو کمښت د 1400 لمریز کال په تړاو د وچکالۍ اندېښنې هم راپورته کړې دي. د افغانستان د کرنې وزارت ویاند اکبر رستمي وایي که د پسرلی په موسم کې هم بارانونه د اوس په څیر کم وي، د للمیو حاصلات به د تیرو کلونو پرتله ډیر کم وي، چې په پایله کې به یې د ډیرو غنمو واردولو اړتیا پیدا شي. په راتلونکي کال پیشبینی شوې ده چې احتمال زیات وچکالی وي. که وچکالی و او موږ د راتلونکي پسرلی موسمي باران او همدارنګ په اکثریت ولایتونو سي للمي للمزارون شته نو، ممکن په راتلونکي کال زمونږ تولیدات مجموعي تولیدات په غنمو کې لږ شي، د په راتلونکي کال زمونږ تولیدات کم شي. حتما د افغانستان واردات او د افغانستان نیاز په واردات زیاتیږي. په کلنی ډول په افغانستان کې د مناسبو اورښتونو په صورت کې د للمي ځمکو د غنمو حاصلات له 1 میلیون میټریک ټنه لوړیږي. په سږ ژمي کې د اورښتونو کمښت او د وچکالۍ په تړه وړاندوینې په لویو اندېښنو بدلې شوې دي. ویره دا ده چې دا به نه یوازې په کرنیزو حاصلاتو بلکې د څارویو په پالنه او ټولنیز ژوند هم اغیز وکړي.
پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت پخوانی وزیر نجیب آقا فهیم د هغه اټکل یادونه وکړه چې ښایي په راتلونکو میاشتو کې هم اورښتونه کم وي. ښاغلی فهیم بی بی سی ته وویل چې د اورښتونو له کمښت سره کرنیزې سیمې او څړځایونو اغیزمنېږي او د کاریزونو وچېدو امکان هم شته. د وچکالۍ وړاندوینه کېږي، اټکل کېږي چې تر 50 سلنه پورې په ژمي او پسرلی په میاشتو کې اورښتونه کم وي. اثرات به داوی چې علفچرونو وچېږي، دایمي د للمي کښت امکان لږ کېږي، د ویالو او کاریزونو او ساګانو د وچېدو امکان شته، کرنیز حاصلات لږ کېږي او د څارویو پالنه ته مشکلات را پیشیږي، او دا امکان شته چې خلک له کلیو څخه ښارونو ته کډه ته مجبور شي. په افغانستان کې غنم د خوراکي توکو له ډلې تر ټولو ډیر مصرفیږي او دا هیواد په کلنی ډول 6.4 میلیونه میټریک ټنه غنم ته اړتیا لري. د للمي ځمکو حاصلات د افغانستان د غنمو لویه برخه اړتیا پوره کوي. افغانستان سږ کال د نږدې 1.3 میلیونه میټریک ټنه غنمو له کمښت سره مخ دی او خپل ډیره اړتیا د قزاقستان، ازبکستان او هند په وارداتو پوره کوي. په وچکالۍ سربیره له هیواده د غنمو قاچاق یو بل لوی ګواښ یادېږي چې په وروستیو کې افغان حکومت هم له همدې امله شکایتونه کړي دي. د افغانستان په وچکالۍ د ندیم اشرف رپورټ ته غوږوي. افغان چارواکي وایي تر 2.5 میلیونو ډیرې برېښنایي پیژندپاڼې ویشلي دي او په وینا یې دا لړۍ په چټکۍ پر مخ روانه ده. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش لپاره د کارکوونکو د ډیرولو خبره کړې او دا یې هم ویلي چې له دې وروسته به په کابل کې کاغذي پیژندپاڼې نه ویشل کیږي. همکار مو فرهاد محمدي د دې ادارې له مرستیال احمد طارق صدیقی سره مرکه کړې او په سر کې په کابل کې د کاغذي تذکرو د ویش د بندولو د پریکړې لامل ترې پوښتلی ده. کوم وخت نه چې دولت تصمیم نیولی چې د کاغذي تذکره په الکترونیک تبدیل کړي، هماغه وخت نه دا پروګرام و چې هر ولایت په سطحه یعنی مرکز نه شروع چې هغه لازم ظرفیت ته ورسیږو، کاغذي خدمات الکترونیکي ته تعویضیږي او تاسو په جریان کې هستئ چې کاغذي تذکرې ډېرې ستونزې درلودلې. په همغه اساس دولت تصمیم ونیو په هغه وخت کې د دې مکمل یو سروې شوې په تیرو کې چې دا کاغذي تذکره ریپلیس شي. اوس د دې وخت را رسېدلی موږ هغه لازم ظرفیت د کابل ښار په سطحه لرو چې ټولو کابل میشتو ته کابل په هره ناحیه کې حداقل یو مرکز لرو، ځینې ناحیو کې تر دوه مراکزو پورې. دا یو ډول دوګونی چلند نه ښایي کابل کې یو رقمي ولسوالۍ کې بل رقمي؟ نه، موږ دې نه مخکې هم دواړو تذکرو پر اکتسام کوو یا دواړو نه استفاده کېدله. موږ قرار داسې مخته ځو تر څو ټول افغانستان پوښښ لاندې راشي. ډېر کار په چټکۍ سره روان ده په ولایاتو کې. موږ په هره ورځ هر هفته کې نوي مراکز په مختلفو ولایاتو اته د ولایاتو په ولسوالیو کې ایجادو. دغه چې کابل کې د خدمات تعویض شو په راتلونکو وختو کې په لوی ښارو کې لکه ننګرهار، مزار شریف، هرات، جلال آباد او وروسته په نورو ولایاتو د افغانستان بلاخره په ټول افغانستان کې به تعویض شي. او د کابل په سطح مشخص موږ په پلان کې لرو د کابل په څلور ولسوالیو کې انشاءالله راتلونکو دوه هفتو کې هغه مراکز به فعال شي. فکر نه کوئ دا یو ډول منفي تاثیر هم به ولري؟ ځکه خو کاغذي تذکره لږ په اسانه ورکول کیږي او الکترونیکی تذکره لږ طی مراحل لري او وخت نیسي. دا خلک به په دې اړ کې چې لاړ سي ولسوالیو کې هلته تذکره واخلي هماغه کاغذي د الکترونیکی په ځای په کابل کې؟ منجا پخوا مراجعین زیاتو زمانگیر اوس درې څلور ورځې کې موږ په کابل کې الکترونیکی تذکره توزیع کوو او یو کاغذي تذکره هم حداقل په نارمل توګه درې ورځې وخت نیو. زه فکر نه کوم چې ډېر ستونزمن کاری په عین وخت کې وطنوال اوس الکترونیکی تذکره مزایا او نه خبر دي. څومره کسان تر اوسه تذکره اخیستي او څومره کسان خپل غوښتنلیکونه سپارلي دي؟ د افغانستان په سطحه دا رقم د 28000 تر 9000 تر مهیز ده د ثبت نام او په حدود د 10000 د توزیع ده. 2.8 میلیون افغانان ثبت نام کړی او تذکرې ورته کړل شوي دي. د احصایې او معلوماتو د ملي ادارې د مرستیال احمد طارق صدیقی مرکې ته غوږوي. ولې هر جمعه د ولې ځواب
ژوند د ولې له پښتنو ټاک دی؟ ولې د نورو لپاره خپل ژوند له خطر سره مخامخوو؟ ولې دومره زړورتوب؟ ولې خپل مال له نورو سره شریکوو؟ ولې خواخوږي کوو؟ ولې ډوډۍ ګرمه خورو او اوبه سړې چو؟ ولې درواغ وایو؟ ولې کتاب لولو؟ ولې لیکل کوو؟ ولې شعر وایو؟ هر جمعه هڅه کوو له ورځني ژوند سره په تړاو د ولې یوې پوښتنې ته ځواب ومومو. د ولې خپرونه هر جمعه زموږ په سهارنۍ او ماښامنۍ خپرونو کې. تاسو د بی بی سي راډیو ته غوږ یاست. خیبر پختونخوا حکومت د قبایلي ولسوالیو د اقتصادي پرمختګ لپاره د 8.5 بیلیونو روپیو د پرمختیايي پلان اعلان کړی. صوبایي حکومت په دغه بودیجه د قبایلي ولسوالیو په بیلابیلو پرمختیايي پروژو مصرفوي، خو د قبایلي ولسوالیو اوسیدونکي وایي وړاندې هم مرکزي او صوبایي حکومتونو داسې اعلانونه کړي وو خو تر اوسه یې نه دي عملي کړي. له پېښور نه رحمان الله پرې رپورټ لري. دا خبر پختونخوا د صوبای حکومت د 8.5 بیلیون روپو په دفن کې د 8.5 بیلیون روپو څخه زیات فند ځوانانو تخنیک تعلیم لپاره ځانګړی شوی. د غراز د کروندې د شبې د پرمختګ لپاره د 14 بیلیون روپو څخه زیات فند ځانګړی شوی. په قبایلي ولسوالیو کې د سرګرۍ د پرمختګ لپاره 8 بیلیون روپو ځانګړی شوی. د صوبای حکومت لخوا د دې پروژو د عملي کولو لپاره د مرستیال مشر سکتر په مشرۍ کمیټه هم جوړولای شي. دغه کمیټه به د پرمختیايي پروژو د ډیزاین چمتو کولو او عملي کولو واک لري. په پرمختیايي پلان کې د هدفونو د حاصلولو لپاره ولوي سانګې شامل کړئ شوې چې دغه سانګو د پرمختګ کارونو کې سلورات یا لوی پروژې شامل دي. په دغه سلورات یا پروژو کې شپږ سلويخت پروژې په درې کاله ولې 15 پروژې په درې کاله زیاته موده کې بشپړولای شي. په اقتصادي پرمختیايي پلان کې د وړو کاروبارونو لپاره 1 بلین روپۍ، د معدن لپاره 4 بلین روپۍ، ولې د ځنګلاتو لپاره 1 بلین روپۍ هم ځانګړي شوي. د قبایلي ولسوالۍ خبر ځای خبريال اسلام ګل بي بي سي ته وویل د قبایلي ولسوالۍ درسته پاتې کې دوه یو ولادت په قامي شتمنو کې قبایلي ولسوالۍ ته پسلو کې 3% برخه نه ورکول دي. کله چې د قبایلي سیمې د خبر په تنخوا برخه یو ګرځیدل نو دغه نو د پریکړې شوې چې پای کې تر ټولو لوی او مهمه خبره دغه و چې په د قامي شتمنو نه به د وسمو ته پسلو کې 3 برخه ورکول کیږي. یعنی دا جوړې دي تقریبا 110 عرب کلدارې او بدبختانه داري چې ګونیم کله موده یا دریو کلو ته دغه موده رسیدي خو لا تر اوسه پورې پدې کې پدې باندې هیڅ عمل نه شوی. او نور چې کومې سوبې دي یا یالتونه دي لکه پنجاب شو، بلوچستان شو، سند شو، دا وی پدې باندې نیول کیږي او هغه دې ته نه دي زیار چې دونه زیاته برخه د کوبالي سیمه ته ورکړي. یو سره لس عرب کلدارو خبر شوی او پدې کې په تیر وختونو کې د مرکزی حکومت دغه یو پریکړه کړې و یا فیصله کړې و چې د دې په پسلو کې د بشپې ته برخه چې دي هغه به امنیتي ځواکونو ته ورکول کیږي. او دا غي نو ستوري خبره او یو نوې نیوکې راپورته کړي. دا خبر پختونخوا حکومت لخوا د قبایلو سوالوي لپاره د نوي اقتصادي پرمختیايي اعلان په حق له خبريال اسلام ګل وای هغه ګمان نه کوي چې صوبایي حکومت دا اعلان به هم عملي شي او قبایلی ولسوالۍ به د اقتصادي کړکېچ نه راوځي. نو دا چې کوم اوس اعلان هم شوی دی نو زما په فکر باندې چې په دونیمو کالو کې په تیر کومه پریکړه باندې عمل نه دی شوی نو ما خیال نه کیږي چې په قبایلی سیمو کې کوم مضبوط بدلون به د دې نه راشي. یو بل خبره دې سره ده چې په تیر وختونو کې قبایلی سیمو ته کومې پیسې یا کومه بودیجه ترلاسه کړه. بدبختانه چې کله د غسیمې د خبر په ټنپا برخه ګرځېدلې دي نو په هغه کې د غزور چې کومې پیسې به دوی ته د کال په سر نه ترلاسه کړي په هغه کې هم ډېر زیات کمې راغلي دي. نو غزړې پیسې دوی ته نه ملاویږي نه مې خو ډېره لرې خبره ده. د یادونې وړ ده چې پاکستان قبایلي ولسوالۍ د میلادي کال 2013 زمۍ په میاشت کې په اساسي قانون کې د 15 مادې د بدلون پترس کې په خبر پختونخوا کې شامل کړی شوې. د دونیم کالونو په زیاته موده کې مرکزی او صوبایي حکومتونو سو واره د قبایلي ولسوالۍ د اقتصادي پرمختګ لپاره اعلانونه کړي خو تر اوسه دغه اعلانونه په بشپړ توګه نه دي عملي شوي. رحمان الله، بي بي سي، پېښور. او ملالای سوبزی چې کله په 2012 کال کې طالبانو د نجونو تعلیم په برخه کې مبارزه لامل په سر وښله ډیره وړه و. لبري د روسه برتانی ته راول سو او درملنې وسوه. ملالای لبرتانی نه خپل مبارزه ته دوام ورکړ او په نړۍ کې تر ټولو کم عمره کس شو چې د نوبل سولې جایزه یې واخیسته. دی اوس له اپل ټی وی سره د 2 میلیون ډالرو قرارداد لاسلیک کړی چې پروګرامونه ورته جوړ کړي. پر دې قرارداد یې د بی بی سی له خبریال سره خبرې کړي. پښتو شوې بڼه به له حمید قیومی نه واورو. ملالای له ماشومتوبه مدني فعاله وه. په 2012 کال کې طالبانو په ډزو وبښتله، ژوند یې وژغورل شو
او وروسته په داسې یوې ستوري بدله شوه چې د نړۍ له تر ټولو نامتو کسانو سره یې لیده کاته پیل شول. درویش کلنه ملالا یوسفزی اوس د ملکې للمسی، انګور او د اوباما د کورنۍ په څیر له نړیوالو نامتو کسانو وروسته د اپل ټی وی پلس یا د اپل د ټلویزیونی خدمتونو په نامه شرکت سره د سو میلیون ډالرو تړون لاسلیک کړی. زه به په ډیرو شیانو غور کوم، له کامیډي خپرونې نیولې تر مستند فلمونو، هنري فلمونو او د تلویزیونی ډرامو په څیر شیان. زه د کامیډي خپرونو لویه مینهواله یم. دا ښایي کوچنی کار وي، خو زه باور لرم چې موږ یې کولی شو. زه غواړم ښځې او نجونې دې ته وهڅوم چې پر خپل ځان باور وکړي، رامخکې شي او هغه بدلون رامنځته کړي چې دوی یې غواړي وویني. یو ماشوم، یوه ښځه، یو کتاب او یو قلم کولی شي نړۍ بدل کړي. ډیری وخت چې تاسو د خپلې ټولنې یا رنګ په څیر خلک د سټیج پر سر یا په ډګر کې ونه وینئ، نو بیا ځان ته په کمه سترګه ګورئ. تاسو فکر کوئ چې ښایي تاسو یې نشئ کولای یا تاسو دا کار نشئ کولای. نو زه فکر کوم موږ نورې داسې الګو لرو چې موږ هڅوي پر خپلو ځانونو باور ولرو. نړۍ له ستونزو سره مخامخ ده او زه فکر کوم دا هماغه نړۍ ده چې تاسو به په خپلو ټلویزیوني پروګرامونو کې پرې غور کوئ. آیا ورته هیله من یاست که نه هیلي؟ زه ورته هیله من یم، خو نه غواړم له حقیقت سترګې پټې کړم. ځینې داسې شیان شته چې سم نه دي، لکه نابرابري، توکمیز چلند، جنسیتي چلند او توپیري چلند. نو موږ یې نشو ردولی، خو زه د هغه بدلون په اړه هیله من یم چې موږ یې راوستلی شو. زه د هغه حقیقت په اړه هم هیله من یم چې موږ په تاریخ کې بدلون لیدلی، خو دا بدلون مو ځکه لیدلی چې تر موږ پخوا خلک یې پر وړاندې درېدلي او مبارزه یې کړې. نو اوس زموږ وخت دی چې د خپلو راتلونکو نسلونو او ځان لپاره بدلون رامنځته کړو. ملالا تر ټولو د کم عمر هغه نجلۍ ده چې د سولې نړیواله جایزه یې ترلاسه کړه او اوس په نړیواله کچه یو اغېز لرونکې نجلۍ او نړیوال نوم ګڼل کېږي. دا یو مرستندویه اداره د کتاب کلب او د خواله رسنیو مینوال لري او اوس به د ټلویزیون د تولید یو نوی تړون ترلاسه کوي. دا ټول د دې ښکارندوی کوي چې د معلوماتو په نوې نړۍ کې دا هر څه د دې پاړه نه دي چې تاسو څوک پیژنئ، بلکې دا چې څو میلیونه کسان تاسو پیژني. اپل ټی وی سره د ملالې یوسفزی د قرارداد په اړه رپورټ ته غوږوي. اوس هم پام وکړئ یو څو نړیوالو خبرونو ته. په میانمار کې په مظاهرو د لګیدلو بندیزونو سره سره اوس هم په غیواد کې د فوځي کودتاچیانو پر ضد پراخې مظاهرې روانې دي. فوځیانو د ملکي بې اعتنایۍ د مخنیوي لپاره په ښاري سیمو کې د خلکو د غونډېدو سیمې تړلي او په لوی شمېر کې احتجاج کوونکي نیسي. د میانمار د لوی ښار ینګون په سنګ چون سیمه کې تیره شپه تر 200 تنو پورې احتجاج کوونکي ایسار شوي وو چې زیاتره یې په تیښته توانېدلي. ویل کېږي چې کم او زیات 500 تنه نیول شوي دي. په لندن کې د هند سفارت د برتانیا په یو پارلماني ډله چې هغوی ډهلي نه بهر د هندي بزګرانو په خوندیتوب بحث کوي جدي اعتراض کړی. همداراز دغه پارلماني ډلې د مطبوعاتو د ازادي مسله هم راپورته کړې، خو په لندن کې د هند سفارت وایي ویلي دي دغه راز ناسمې ادعاوې د هند ډیموکراسۍ نوم بدوي. د کاتالونیا د سیمې پخوانی مشر کارلس د اروپایي ټولنې هغې پریکړې مخالفت کړی چې له ده او د ده له دوه بیلتون خوښو پارلماني ملګرو نه یې معافیت اخیستی. د اروپایي ټولنې دغه پریکړه به اوس اسپانیې ته لاره پرانیزي چې د ده او د ده د دوه ملګرو د تبعید پروسه پیل او هم یې د هغو ناکامو کړنو له کبله تورن کړي چې د کاتالونیا د جلا کولو لپاره یې پیل کړی وي. او د جاپان تر ټولو معتبر خبری اژانس کیودو د حکومت له خولې رپورټ ورکړی چې وایي د اولمپیک په نړیوالو لوبو کې بهرني تماشاچیان چې د کرونا د ناروغۍ له کبله ګډون نشي کولای. درنو اوریدونکو، زموږ دغه روان نیم ساعت په همدې خبر بشپړ شو او یادونه کوو چې زموږ پاتې نیم ساعت البته یوازې د بی بی سي په خپلو لنډو څپو او اف ام څپو باندې اوریدلی شي. د راډیو افغانستان په لنډو څپو او منځنۍ څپو یې نشي اوریدلی.